دا ویډیو د فرمان الله په اجرت چې او د رشید خان په فرمایش باندې پیش کیږي چې ا دن سبا دال د نسته بار ده توکولرو چې تاسو به خوښ شئ ډېرې په مینا محبت په احترام کوما زه د مروتو دو خانانو ته سلام کوما او دا خانان دي چې جنگیږي خپل کام د پاره نه د پیسې د پاره کار کوي نه نام د پاره دا خانان دي چې جنگیږي خپل کام د پاره نه د پیسې د پاره کار کوي نه نام د پاره انن چې کارونه چیرته سلی دي یا دو کړی دي نور خوسه تور لیکل په دیوالو کړی دي نن څومره کلی سہولت کې دي د دو د لاسا هغه چې تنگ به وتل تندې د اوبو د لاسا بجلی به نوې شپې په وی بل تو ډې و سرا سترګې وې خو چالی دل بنړندې و سرا شپې به ډې وې د لاسا داسې خلکو آل سلیا وو سهار به هر سړی په پزو چې جنګال سلیا وو شپې به ډې وې د لاسا داسې خلکو آل سلیا وو سهار به هر سړی په پزو چې جنګال سلیا وو بوډا به یو وار ځنی درې وار لمبېدل په کال چې بوډا به یو وار ځنی درې وار لمبېدل په کال چې آب چې کله برانونه ورېدل په کال چې ګوان به ورغه ګوان ته چې اوبه به راکیا وای زه خو تا ته تر روانو ما ویل ته به راکیا د برانو اوبو به ډکو تالابونه سره آب چنګوشو په چبوټو لمنټونه سره د برانو اوبو به ډکو تالابونه سره آب چنګوشو په چبوټو لمنټونه سره زړه به دې نه و دا به وج د زړه په زور وتلې زړه به دې نه و دا به وج د زړه په زور وتلې سهار وختي به چې لکۍ پاره له کور وتلې روډونه نه و سو ګوتک و سترګې سرې بسللې سخته زمانه وه روډونه نه و سو ګوتک و سترګې سرې بسللې نوې چپلۍ به دې وې درې ورځو چې پرې بسللې مخ په دې ډکو له ګړدو نه خولې تلې به تر نه مخ په دې ډکو له ګړدو نه خولې تلې به تر نه که کلي وزو به ولیدلې ډارې دې به تر نه خپل کور ته ګډ به چسلې شجو به نارې کولې خپل کور ته ګډ به چسلې شجو به نارې کولې وای څوک پردې راغی له تا به یې پردې کولې نه د تعلیم چې انتظام نه مدرسې به وللې د غږ اترې وه لوږه وه د غرمې به وللې بیمار به جوړ سو خو د ګاډي چې درک په نه وو بیمار به جوړ سو خو د ګاډي چې درک په نه وو چپ عذاب و خلک آلته چې سړک په نه وو په دې صدۍ چې په بلا باندې ککړ و خلک چې د غربت او جهالت په ګردو خړ و خلک آ چې خیرخوانه پیزنی چې کدي پاته کلي د ترکۍ په جیبه ولې راتلل شاته کلي اچ خیرخوانه پیزنی چې کدی پاته کلی د ترکۍ په جابه ولې راتلل شاته کلی ادو مو کفاس تل دا بجان سره شیګړه کو کنه هغه سه به مړې سره بیا ګړه کو دو مو کفاس تل دا بجان سره شیګړه کو کنه هغه سه به مړې سره بیا ګړه کو اکلی په کلی کور په کور چنن بجلی راغله دا مایون خان په کوشش په مهربانی راغله کلی په کلی کور په کور چې نن بجلی راغله د امایون خان په کوشش په مهربانۍ راغله زه بیګو خیل فاروق احسان بدل احسان به ورکم زه بیګو خیل فاروق احسان بدل احسان به ورکم ووټ خو یاد ته زړه به ورکوم ځان به ورکم وسلام.